په یو افسیار کې وخت یو موږ ته مشکلات دي دا شانت زموږ صحافیانو موږ ته ډیر زیات مشکلات دي او هغه په کې ډیر شت شهادتونه ورکړو اوس دا زمو وريدا چې زموږ د اواز بغیر ستاسو رسیدو د دې وجه نه د باجوړ سیاسي اتحاد ټول قائدینو په سلام وکړه چې موږ په خپل سیاسي اتحاد کې د پریس کلب ملګري هم د ځان سره کېنو او غوړو هدا ورکو چې هغوی زموږ د اواز بر وخت په ټایم باندې ورسی او دنیا ته زموږ د ملک واکدارانو ته زموږ انتظامیه ته زموږ سویلین چې څومره مسایل دي چې هغه ورسی نو په دې سلسله کې حسب روایت نن د باجوړ سیاسي اتحاد کابینه جوړه شوې ده روانو څلورو میاشتو لپاره هغه تفصیل صوفي صاحب تاسو ته بیان کړو چې موږ هر څلور میاشتې بعد نوې نوې کابینه راځي او هغه د سیاسي اتحاد مشري کوي د خپل ټیم پورې عزتمندو څنګه چې ستاسو قربانیانې دي دغه شان په قبایلو کې د باجوړي جنسۍ د ټول سیاسي قیادت ځان ډېر زیاتې قربانیانې دي موږ باجوړ سیاسي اتحاد د ډېر وخت نه چې کله پوه شو چې زموږ نظام ډېر ظالم دی زموږ په نظام کې رحم نشته زموږ نظام صرف د رشوتونو او د سهالاتو پورې باقي پاتې دی نو په هغه وخت کې موږ سیاسي اتحاد جوړ کړو چې نه سیاسي ازادانې وي نه دلته د جنډې لګېدو چا ته اجازت و نه دلته سیاسي نشانونه چا نه ورتلی کېدل په هغه وخت کې موږ په کډوالو کل کې کېناستو او قاضي صاحب چې نن زموږ سره ناست دی موږ په ډېر فخر کوو هغه هم موږ راغوښتی هغه د هغه سیاسي اتحاد اولنی صدر شو او زه ورسره جنډې سکټو شو بیا دغه سیاسي اتحاد دومره زیاتې قربانیانې کړي دي چې په هغه سخت وخت کې په پېښور کې دي وو موږ ټولو درنه ورتله ملګري پکې جیل له لاړ او د هغه وخت نه سیاسي اتحاد را روان دی کله نا کله به پکې لږ وخت اوږد شو خو بیا باقاعده موږ کېناستو سیاسي اتحاد لرو نوی شکل بیا ورکو او بیا زه د هغې اولنی صدر شوم او نن بیا دلته ناست یم تاسو ته صدر په حیثیت سره